اونن د سیرت پاک یو اهم موضوع دا او یو اهم سفر د رسول الله مبارک د ته بیانوم چې هغه الله پیغمبر علیه السلام بیت المقدس ته او بیا اسمانونو ته او بیا د اسمانونو نه پورته هغه ځینو ته بوتلی دی چې هلته کې انسان پیری او تر دې حده پورې چې حضرت جبریل علیه السلام هم نه دی تلی. سفر د طائف کې تاسو ته ما تېره جمعه وی چې ډېر سختۍ سره د طائف سفر وشو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر تکلیفونه ورسېدل. الله قرآن شریف کې فرمایي ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا، تکلیف سره ډبل الله پاک انسان ته سهولتونو خوشاله ورکوي. نو الله پاک داغه تکلیف او داغه سخت سفر د طائف سخت سفر او تکلیف ده سفر پیغمبر علیہ السلام له یو لوی نام ورکو، یو لوی سفر یې نام ورکو، داسې سفر یې ورکو چې اسمانونو سیل یې پرې وکړو، د جنتونو سیل یې پرې وکړو، دوزخونه یې ورته وښودل، سدرۃ المنتہا ته بوتو، اذ یخشى السدرۃ ما یخشى، هغه سدرۃ المنتہا هغې ته لاړ چې کوم ځای ته جبریل علیہ السلام برنه دی تلی. جبریل علیہ السلام لاندې پاتې شو اور رسول اللہ مبارک ملالا او بیا د فرشتو سره ملاقاتونه وشو، د پیغمبرانو سره ملاقاتونه وشو، او په بیت المقدس غوندې جمعات کې یو لک سلیریش زره کم او بیش پیغمبرانو ته امامتی مکللا، یو لوی لقب ورته ملو شو حضور پاک تا سید الانبیاء والمرسلین، امام الانبیاء والمرسلین لقب کې د ټولو پیغمبرانو د ټولو انبیاء امام دی خدای پاک نوتالو خود او لا الله سره ملاقاتم پکیو شو. راجح قول دار اگر کی دا علماء سره لگ اختلاف شتا فالله سره ملاقات مش ثم دنا فتدلا فكان قاب قوسين او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى او پجنتون سچ لوح محفوظ مرتوخو دا دمر لو داس مقامات تعالی رسو او داس زین پیو قتل او داس ملکوت و سیر سیر فی مفل ملکوت بہترین سفرون پی وکلل چی دا پیغمبر علیہ السلام طول استر ختم شوا، طول پریشانی ختم شوا، لکه یو سړی اکڑی گی و بیاوی مل تا خودی تکلیف تیر کرا دا یو چکر دل درکوم و دا سی چکر چی یو پیغمبر تا دا چکر ندی نصیب شوی، یو ملک مقرب تا دا سفر ندی نصیب شوی، دا دا اللہ میرا بنیو دا اللہ فضل. زمارونو دا سفر کل شوی دی دا علماء اختلاف پکشتا خوچه کم راجح قول دی مولانا ادریس کاند حلوی رحمت اللہ علیہ سیرت مصطفیٰ کی ذکر کرنی دی ناوی که دا لسم حجری ویا یو لسم حجری ویا دا حجرینا دا نبوت یو لسم نبوت یا لسم نبوت دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبر لسم یا یو لسم کال او دا دا صحیف دا سفر نا پس دا سفر شوی دی او شیب بی طالب که چه دری کال رسول اللہ مبارک سره دا مرگرو تیر کردی دی اغین هم دا پس شوی دی او دا حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ دا وفات نم پس دا شوی دی دا سفر. نو بیا میاش که مولا میں اختلاف لری سوک ربی الاول یادی سوک ربی الثانی یادی سوک رجب یادی خود علماء ترجیح دیل ورکی که دا زبرگ دا رجب میاشت دا غی اویشتم اشپاوا که رسول اللہ مبارک دا سفر او دا لوی دا اللہ دا ملکوت و سیر نصیب شوی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویزد دا امیحانے کور کیو دوم امیحانے دا حضرت علی سے خور دا دا پیغمبر علیہ السلام دا ترلور دا اغی کیو دوم دا ترلور تا خلق پل کورم وائی دکا یوزے کی رازی دا خپل کور کیو دوم دا ترکور خپل کور اغی کیو دوم دا دا امیحانے کور دا حرم سر دیر نیز دیو جماعت بیت اللہ سر دیر نیز دیو بیا یو زمانہ کی دا حرم چلویشو نو دا حرم چی زڑے کمی تیخانے میں نو دا اغا تیخانو کی دا باب عبدالعزیز او دا باب فہد پمینس کی دا زیو دا ترکو خلقو یو چبوترا جوڑا کڑی وا نو دا سی چاہتا جی با پتا اتلل با چبوترا باندی با کے ناس تیدن
یو چبوترا شانتے وا دا باب فہد اس تے کم جوڑ دے باب عبدالعزیز دا دے میانس کیو خو باب عبدالعزیز تے نیز دے او پخوا دے تے یو دروازہ لگے دلے وا او پاگا دروازے لکلی باب امہان این باب بیت امہان این باب امہان ان دا دروازہ وا اس کو بالکل حرم کی توسیر آلا نو دا اغی ارو سنام و نشان نشتو نے پتہ لگی نو اغی کی دور دوم او دا خوب دوران کی حضرت جبریل علیہ السلام و سر حضرت میکائیل علیہ السلام مو دوال پا چت را کشو چت کو لو شو سقف البیت دا کوٹے چت کو لو شو حالانکہ اغا زمانہ کی چتونا خدا سنو دا لنٹری چتونا او نا دا سیمت و تختے وے اغا خوبا لرگیو دا لرگو دا پاسا با دا کجورو سانگی وی یا نور سانگی مانگی با چولی وی خورا پرتاوا لیکن چت کو لوشو نه خورا لاندی را پریوتا نه دولا لاندی را پریوتا نه پانا لاندی را پریوتا او چت کو لوشو او حضرت جبریل علیہ السلام او حضرت میکائیل علیہ السلام پا غیر اکوشو او زید خوبا پاسو لب دا چت ولی کولاو شو دیکھیں اللہ خی پیغمبر علیہ السلام تا چی گور دا یو دیر ناشنا سفر دے نو دا با ناشنا نگانے مونگ دا دی دا تا چت تا تا کولاو شو برا چت ممدر تا کولاوی گی دا چت کولاو شو نو تا تا با دا اسمان چتم کولاوی گی او سنکی دا چت تا اولی دا نو دولا دا لرالا نو خورا رالا واپس بیا ٹک شو دا قرنگی دا اغا کارونا کولشم چی اغا با دا انسان پا وهم و گمان کم نتیری ناشنا کارونا اللہ اگا کار کی چھے ناشنا کارونا یہ انسان عقل کے منتی لے گی رب العالمین پا دا اگا کارونا قادر دے نو حضور پاک مبارک بیا ویخ کو او دا خوب ایران پاس ہو او پا دروازے ویستا بس پچتا غیرہ کوشو کولاو شو او دروازہ باندے ویستا دا دروازے زنزیر و پا خوا کلو والا زنزیر غیر اخکتا کر او نبی علیہ السلام دا زینبو تا بیت اللہ شریف تا دا امیحانے او دا بیت اللہ شریف پا میانس کے زیاد ندیا چڑی را فاصلہ موی نو یو گمان دا دی چی یو سو فوٹ باو آغا زمانہ کی یو دیر شگزا یا سلویخ گزا دم را فاصلہ باو زیادتا نوا نو بویتلم بیت اللہ شریف تا شپدا او بیت اللہ چکم حتویم شریف تے اغا حتویم تے وردن نکلم او مال سینہ و شلول شق صدر تاسو تا مامخ کی دا بیان کرد شق صدر دا دا رسول اللہ مبارک یو ذل دا پیغمبر علیہ السلام چکل دا حضرت حلیمے کرو او ماشومو نو دا سینہ اپریشن شویلی یو ذل رسول اللہ مبارک چکل زوانی وا پا زوانے کے بیا شویلی او یو ذل چی نبوت و پیغمبری ملاوی دا پا غار حرا کیلتم شویلی او اس بیا وشو ویدہ ما سینے کولاو کلا دا سلورم زل دے دا مرین اونی ستر دے نام پورے او دا سینے را لو شلولا او دا ما زلے رو وستا او دا زمزم پا بوی را لو وینزا او چی سمر سامان رو لیو اگر طول دا جنت نرو لیو خوب دا زمزم استعمال شوی دی دین دا مو علماء معلومی که دا زمزم دا بونا قیمتیو با دا جنتونو کم نشتا دا دا حوز کوثر نام دا زمزم دا مبارکی دی ولی زکا که دا رسول اللہ مبارک پریشن که ازلین زلو که دا دین مبارکی و ببل زیوی بیا بیا غراروڑوی سامان طول دا پریشن چالی چاکوان دا جنت نروڑی و با دا زمزم استعمالی بی زمان سینه و شلولا او زمان زلی رو ویست او دا زمزم پا بوی را لعوینزا او زمان پزلی یو مهرو لگو یو کلک مهر او بیا یو دا سروزرو یو کاسوا دا ایمان او دا حکمت او دا علم ندکاوا اغیر دا ما پا دی زل پا دی رگونو کی وروانو لہ واپسی دا ما پا سینہ لاسراخ کا سینہ میں جوڑا شوا دا ولی لوی سفر دے سیب دا پیغمبرانو سر ملاقاتو ندی او بیازی دا اللہ سر ملاقات او جنتو ندی دل دی نو چی زلکی لک طاقت و قوت پیدا شی او زلال مضبوط شی او ٹیٹ شی او کلک شی او معرفت او دا علوم و خزانہ دا زلال نورم جوڑا شی رب زدنی علما وقر رب زدنی علما قرآن شریف کے اللہ نبی علیہ السلام تا فرمائی کہ تم مانا سوال کہو چھے اللہ مالا علم زیاد کے دا پیغمبر ہر ٹیم کے ہر وقت کے دا اللہ معرفانات دا اللہ دا ذات دا اللہ دا وجود او دا قرنگی دا جنتونو ملکوتو اللہ با وطسات پسات دا سجون را لگل او دا ذلب ورطنور مضبوطاو کلکاو بے نو بیا چھے دا غینا فارغ شو نو یو سارویو جنتی سارویو بہشتی جنتی ساروے دے تک سپین
تک سپین دا اسنا را کوٹے دا اسنا او دا قچر نا اچتو قچر او دا اسپا دے میانس کے تک سپین رنگیو براق وطوئی برق ہوندے بریخنا ہوندے سپین رنگیو یا دا برق ہوندے تیز رفتارو دا بریخنا پشان نو اقرا تولالو زین پہ پروت تے برا پہ کتا پرتا دا نو ما دا جبریل علیہ السلام میں چے دیتاو خیجا نو چے کل آگے تز ختم نو آگے لگا مستی اکلا آگے برا تاس چے غیوانے او اولا قید راولا قید را نو چے دے اکلا نو جبریل علیہ السلام پا دے گتا والا داس یو ٹونگا ورا داس وی وو پا دے گتا او وطا وی اب محمد تفعلو ها کدا تپا بلچانا پا پیغمبر دا چل کے پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واللہ مارا کے بکا واللہ مارا کے بکا احد خیر من ہو دا دن بہتر انسان تابان دے سورلی جتا نہ رکھا تپا ددا چل کے نخری کے او مستی کے نوی چی ٹونگے ورکا رسول اللہ مبارک فرمائی براق نخولے ہوئے دے خولے خولے شو او بیا جلال دین سیوتی دی کلی دی دا دا حضور پاک موجودہ دا اب براق کوئی دا میں دے وجہ اکرلا کہ زمیو درخواست پیش کوم کرم زما ہم یو درخواست تکنا زا اللہ دا رسول اللہ مبارک مرکبو گردولو چی پا ما بسور لکی نو مالم یو درخواست تکنا رسول اللہ مبارک او فرمائے الوائے تسوے وی زما دا درخواست تے چی دل تا اللہ ستا سور لکلم نو جنت کے ما دا سور لے دا پارا قبول کا چی دا جنت کے ستا مرکبی مسے نا دا سفر پا ماو کے جنت کے بلا سور لیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی دا درخواست قبول جنت کے بام تا زما مرکبی او زب پتا با دا سور لی بکن جنت کے سورلی دا خوشحالی دا وجہ نہ خلق کئی دا محبت دا وجہ نہ خلق کئی دا زلد دا سکون و اطمینان نور جنت کے دا سورلی دا سو ضرورت نشتا جنت کے خصوص چے کم خواتا پا کم سات کے رسے دل غواری نور رب العالمین رسائی حدیث کے رازی یو صحابی دا رسول اللہ و قرق نتا پوسر کا وی حل فی الجنت من خیل وی جنت کے سنشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی او وی دا جنت اس کدیو لیت حیران بشے دا جنت اس دا سور یاقوت نا جوڑ دے دا سور یاقوت نا او وزری لری سور یاقوت او وزری لری او چھے کم خواہ پہ تتلل غواڑے نو تابا غزے ترسائی سنا یو بل صحابی دا رسول اللہ مبارک تپوسو کو وی جنت کے فلان کشتا اے وی دا تپوس مکوے وی چھے جنت تا دے خدے بوزا نو چھے زلکی دے سخ وقت تیری گی او پس دستر گی یخی گی او پا کم سستا تا خوشحالی ملاوی گی اگر بدل خدے پاک در نو اگر براق ماندے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سور شو سفر دا براق شروع شو او نبی علیہ السلام فرمائی و یو قدم بے اغدہ کی خودہ چھے کم زی بدد نظر لگے دو نو یو زیتا وہ رسیدو او جبریل علیہ السلام سکی اشاتا ناستے والسرہ مخ کے رسول اللہ مبارک ناستے شاتا والسرہ جبریل علیہ السلام ناستے ردیف رستو چھے کم ناستی موٹر سکل یا پساروی چھے فوراق یو زیتا وہ رسید نو جبریل علیہ السلام دلتا ادرہ و براق نو براق پہ ادھرو پہ کس کے دلتے دو رکاتا منس کو نو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتا منس اغازے کیوں کو نو جبریل علیہ السلام دیتا پوسو کو ویدہ دے دی اوپے جان حضور پاک کو فرمائے لنا وی حاضر مقام حجرت کا تب دلتا حجرت کے داستا دا حجرت دے دی حضور پاک کوئی دا کجورو دا بوٹو نا ڈکا علاقہ وا دا کجورو دا بوٹو نا او کل از مکے و مزیدارا خود دا پتاو نا لگی دا چی باقی زی کم زی دے خود دو مرے راتا ہو چی دا تو آبادا تو یہ بادا او دا دا غی نوم اغا وقی لا یسری بو دا نمون روز تو مقرر شو دا بستا دا حجرت زی بی وی بیا چی براق روان شو وی بیا یو زی کی وی چی دلتا ادراوا نوی التا کی براق ادری دا وی دلتا دورا کاتا نفلو کا دورا کاتا نفل میوکرل وی دا زی دے اپی جند ما وی نا وی دا کوہی تور لاندے زیدی وادی سینا او اغی اونی سرم منزو کا کمیں اونا کی چھے اللہ پاک دا موسیٰ علیہ السلام سر ملاقات کردے دی موسیٰ علیہ السلام اللہ سر ملاقات کردے دی شجر موسیٰ وطا اغی اونی سر خوا کے ما دورا کاتا نفلو کل الحمدللہ کروس کا الخدای دا غزیل دبوتلی اغی اونا میں پخپل استرگو لی دلی دا
اغیتا اسم اغا اونا شنا ولاړه ده درینیم زرکاله سلور زرکاله زړه ونا اسم تک کشنا و شنو پانو سره ولاړه ده. زه حیران یم د الله د قدرتونو ته، پی الله په خپلو قدرتونو پیژندلې کېږي. زه حیران یم د الله قدرت ته، کوم ځای چې ونه ولاړه ده ګیر چا پیر آبادي ده، یو کوڅه ده ګلی ده په هغه ګلی کې ولاړه ده، یو خام آبادي بل خام آبادي. زما په خیال چې نور به پلا لګي او که به پې نه لګي. او دا ټول زراعت والا نن تپوسو کا چې کم بوټی ته لاندې نه خوراک نه ملاویږي، بره نه نور نه ملاویږي، هغه بوټی وده نه کوي، هغه وچیږي. ٹھیک ده، بعضې بوټی به چې هغه به په سوریم کېږي، اوس به کې بعضې رو خپل طاقت د سپومې رڼا د نور رڼا دا پې لګي، د هغې نه خپل طاقتونه په اوچ په سوري باندې ته بوټی وکړه، دا به نه کېږي. شین بوټی مې اوچ به شي او د هغې څانګې اوس هم رازولندې دي او شنې پاڼې دي پکې ښه مزېدار اعلی. او خوا کې یو د یهودیانو عبادت خانه ده، هلته یهودیان خپل عبادت کوي، یو د عیسایانو ګرجه ده هغې کې عبادت کوي. بره پرې زموږ د مسلمانانو جومات دی، مسلمانان هم پکې دي، له کوټې غوندې عبادي ده. او هغې خوا کې ورسره کویم دی، کوی دی. او هغې فرضي ده موسی علیه السلام تصویرونه جوړ کړي دي، لګولي دي، د هارون علیه السلام تصویرونه لګولي دي، دا ټول فرضي جوړ کړي دي، نقشې مقشې په دیوالونو لګولي دي. دا الله پاک سعادت نصیب کړه، کوهی تور بالکل لاندې ویخ کې، کوهی تور په ویخ کې د قزای دی ام اوچت دی، هغې ته هم کافي مزل دی د ځمکې د سطح نه. خو بهر کیف هلته مې لمونځ وکړه، وې دا هغه ځای دی چې رب العالمین دقه ځای کې د موسی علیه السلام سره خبرې کړې دي. انی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا. مونږ چې کله هغه ځای ته لاړو دا آیت مې ووې، دا آیت میں ہوئے او سپلے او پانے او باسا تو وادی مقدس کے توا دا غی نم دی وادی توا وی اغا دینا بیا پا براق باندے سور شما چه سمن دے لگ سفر میں او کما مولی لگ نوی کود ایک لما وی دل تم یو دورا کاتا او کا ما وی دا کم زیدے وی دا دا صالح علیہ السلام زیدے دا دا صالح علیہ السلام زیدے واقعی من پا خپل استر گولی دلتا دا صالح علیہ السلام قبر دا چې تاریخ میں وکړ حیران شوم کنه د صالح علیہ السلام قبر او خوا کې وسره د هارون علیہ السلام قبر بالکل دا توہی تور نا پلګه فاصله کې د صالح علیہ السلام او د هارون علیہ السلام قبرونه دي او د هارون علیہ السلام قبر ته چې ورلم قدرې دما یو بره موړه باندې یو غر دی غونډې د پاغې د پاسه دی او کچا دیوالونه ته تو دی کچا قبر. حیران شوم خدای څومره لوی شخصیت پیغمبر دلته لاندې پروت دی، لوی شخصیت او پیغمبر دلته لاندې پروت دی، کچه قبر خورې وي او په خدای یقین وکړه زه کېناستم لغوندې. نو ما داسې یو منټ نیم تقریبا ویا یو سیکنډ دوه سیکنډ به وا یو بل شان خوشبو محسوس کړم، یو بل شان خوشبو مې محسوس کړم. مرګرو نه مې بیا تاسو کاغې مونږ هم دا محسوس کړل. نو هلته مې دوه رکاته نفل وکړل، وایي د هغه ځای نه بیا په براق سور شم یو ځای ته ورسېدو. نو هلته ودرولم، نو چې کوس چې دلته م دوه رکاته مونځ وکړه، نو چې کوس شم هلته مې هم دوه رکاته مونځ وکړه، وایي دا ځای دې وپېژن ما وی نه، وایي دا بیت اللحم دی چې کوم دی حضرت عیسی علیه السلام الله پیدا کړی دی. عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه الله پیدا کړه، حضرت مریم نه هغه دې الله پیدا کړی دی. وی بیا په براق سور کړم، نو یو ځای ته ورسولم، وی دلته اوس ودرېږه باس د براق دی، دلته ختم شو ستا سفر، دلته ختم. نو یو جومات دی، د هغه جومات نه بار یو تیګه وه، نو حضرت جبریل علیه السلام په هغه تیګه کې ګوته ومنډله، هغه د خورو بنده شوې وه، مخکې نه سوری پکې و خو د خورو نه زمانه تېره شوې وه، نو بنده شوې وه. نو په ګوته باندې یې هغه سوری کولاو کړ او بیا نبی علیہ السلام هم پکې ګوته مبارک او منډله. روایتو کې د دواړو ذکر دی. نو هغې پورې براق اوتړه او زه جومات ته وردن نکړم. جومات ته څنګه ورلو وکتل، نو ټول خلق ولاړ دی او صفونه تیار ولاړ دی. خدای دا خلق څوک دی پوه نه شوم چې څوک دی، خو تیر خلق صفونو کې ولاړ دی. جبریل علیہ السلام زده مټونی وم او مخ کې سپل بوتلم، دې کې مؤذن بانګ وې، مؤذن لګیا دې بانګ وې او د بانګ نه پس اقامت وکړه. او زما دا خیال و چې اوس به څوک مونځ کوي، څوک امام به مونځ کوي. وی ما ته جبریل علیہ السلام چې دا ټول خلق ستا په انتظار دي، ممتی به ته کې
نو دې د مټه ونیوم م په مسلی ور مخکې کړم دوه رکاته تحیت المسجد دا مې ټولو ته په جمع وکړل چې په جمع مې تحیت المسجد وکړل ټولو ته او سلام مې وګرځو نو جبریل علیه السلام مانه تپوس وکړو ما ته ووی وی دا خلک دې وپېژندل چې در پسې ولاړ دي ما وی نه او مې نه پېژندل وی دا د آدم علیه السلام نه تر عیسی علیه السلام پورې یو لک سلیریش زره کم و بیش پیغمبران دي چې تا پسې منځ وکړو امام النبیین ورمرسلین طائف سفر کې تکلیف میلاو شو د طائف سردارانو قبول نه کو پیغمبرانو قبول کو طائف سفر کی بھی نہیں بے دے او تکلیف پیخ شو اللہ مداوا ورکڑا اللہ دا سے مداوا ورکڑا دا سے سیلے پہ ہو کو پا دا سے وطنوں نے اگردہ اور آتا بے کو او پا دا سے مقاماتوں کے جدا غیر مقدس مقامات دخلے پنیز بلی مستدے اور رسط باغا طائف ہم ورکے رسط باغا طائف ہم ملاوی گی ور تخی اللہ کہ گورا زب تکلیف پتے رہے ما تاسو تمخ کی بے تکلیفہ یو کار نکی گی تو جو تکلیف ہونا کہ مشقت ہونا کہ واللہ کا دا پٹینا غنم را درگون کی محنت پکے ہو بخور بکے دا شپے جنت ام دا سے بے تکلیف ہونا گٹے دیکھئے گی دا سے نکیے گی جیسے دے کور پروتے ماں بس زبا عیش و عشرت جنتے روم و مفتو کی جنت بمیلائیوی پین زمر لے سے بے محنت نشے گٹے دی مزدوری بکے پیسے گٹے دانو اپلاتا رہا لس بر لے زیبی بہنتا نشے گٹے لے تجارت بکے خواری بکے مزدوری بکے پیسے بگٹے نو زیدان لے بیو پلاتا لے زویلا چھے وعدے دی بیو بنگلہ جوڑے کور جوڑے دو کمرے کورم جوڑے واللہ کے بے محنتا جوڑے نو دمرا لوے خوشالے دا جنت غندے او دمرا لوے نہرونا او دمرا دا اللہ ملاقاتونا پا جنت کے او حورے او غلمان دا شے پا پرتم نکے گی اب اختانا ہوئی چھے کب سو کودی وی داغا میں خنر کٹی روڑی دو کسانو دو او دا دوالو میخے وی یو کس راویخ شو دوالو میخے لنگے شوی ایو دو دے وسو خرلاری وزی نو گورا دا قانون دا دے چھے دا میخے خو نر خلق نخو خی دا فرلالا کٹے خلق خو نخو خی نو چھے دا کم وی خو نو دا اغا میخے نر کٹے روڑا او چھے اغا کم و دو دا اغا میخے کٹے روڑا نو اخو در دا اغا کٹے رواغی تا پلی میخے تیور پری خوا خپل کټه واغې دا هغه میخې ته ور پرې خو دا میخه خو نه پیژنې لومبې وخت دی کنه نو چې بل لا پاسې لکه وي میخه خو دواړه لنګې شوې وي زما دې سره وړل استاد دې سره وړل وي زما دې کټه راوړو چې څوک دې دا هغه میخه نر کټه راوړي چل تر تو دې چې دا ته بدل شو نو مونږ ودیو او مونږ جنتونه غواړو الله په ودو نه کېږي په غفلت نه کېږي کار واللہ چی یو پی کے بور جوڑے بور ام بغیر محنت اینے سے جوڑو محنت بغواری نو دوم رلوے جنت پسی محنت نگواری خواقی غفلت کے با منگ وقت نہ تیرے زمارونو گواری لگ وقت لگا زمانا پاتے رہا مارک جن دو اس پتہ نہیں لگی سونا جن پاتے رہے اس معلومات نشتا پدا خپل دولت باندے ہو پدا خپل دنیا باندے ہو پدا خپل بچو دا خپل قومیت پا خپل ٹوپک اعتماد مکہ واہ محنت ہوگا لگ محنت ہوگا انشاءاللہ چھے لگ دے مکو نو رب العالمین دلو اچھتا ہی دے بس ہاں دا پختانو خبر ہے دا بور زوئے سخو بویا کر پینزا منزونا سچے دے چھے دا مووت املا ماتا پھر 24 گھنٹ پے کے زکاة سچے دے 40 سکی یورو پیدا کر نو چھے خدای دمرا در پرولی پاکی بخل کے او پر طول کال کے صرف اور صرف دولہ سو میاشتو کے یو میاشتا خدای رو جی نو سچے لکی گیا لکا اس خبر ہے نشتا او دا شپے کلک پاسے دو رکاتا نفل دیو کل رب بڑے خوش آلے کے پدے ریر جات خوش آلے گی والصلاة والناس نیام رسول اللہ مبارک فرمائی چی خلق کو دیو تا پاسے اے نبی علیہ السلام فرمائی ویا کم بندہ میں ریر خواخ دے تا خبر ذہن کے واچے ویلے گا مال ویا کم بندہ میں ریر خواخ دے ویا میں ریر خواخ دے کی دا شخوب را پاسے کنا او دا نور طول خلق کو دی او دی سترگی اومگی دستر گیو میں گیو دے پاسی او ما تا ادری گی دامی وڑی رجات خواخ دے دے وقت کی خوب قربان کا او بخور لکھوی قربانے کا یا چا تا سفر دے امریکی تا دے برطانیی تا دے سعودی تا دے انگلینڈ تا دے بیا دا شپیم سفر خوب قربانے یا دا دو سواده دی دا شپیم بیا خوب قربانے نو زان لم قربان کرن دا زان لدے دا خدای لنے زان لدے عبادت دا اللہ دا پارا دی قربانی زان لدہ فیدہ تا ملاوی گی
دا بنده مې ډېر زیات خوښ دی، دا مې ډېر زیات خوښ دی چې دا د شپې راپاسي او دا ماته ودرېږي او دا سترګې ومږي او لا چې بیا وجاړي خدای پاک ته، په دې خو بیا رب العالمین ډېر خوشحالېږي. نو تکلیف سرا خوشحالی وی، نو رسول اللہ مبارک طائف سفر کے تکلیف تیر کا برداشت کا، او دے گا دا سے سفر دا توکم چی پتہ بولے گی دا طائف تری سرداران دی اگوی دے نمانی 124,000 پیغمبران بدی منی دی بدر پسی منس کئی، نو فرشتو تپو سوکو دا نبی کریم صلی اللہ جبریل نا وی دا سوک دے، فرشتو تپو سوکو دا سوک دے، جبریل علیہ السلام متوی دا محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، دا سوک دے دا داخر زمانے پیغمبر دے خاتم النبیین دے، دنا پس بل پیغمبر بن رازی دا اغا دے کہ دنا پس بل امت بن رازی، نو ٹولو فرشتو پیو آوازو کے وی دا خوڑیر خرور دے، دا خوڑیر خرور دے، دا خوڑیر غور انسان دے، دا خو ممتا اللہ ویلی دی دنا بہترین انسان بل نشتا دی چی منس کلا خلاص شو دا منزن پس جبریل علیہ السلام ادرے دا او دا دا پیغمبران روحون دی دا مارونو خوا دا دا پیغمبران ارواح دی روحون دی اللہ شکل ورکڑے دی راجح قول دا دی لگ اختلاف تکشتا روحون دی طول نو جبریل علیہ السلام ادرے دا او ابراہیم علیہ السلام لے دعوت ورکا اس براش ابراہیم علیہ السلام یسو خبری بوکی حضرت ابراہیم علیہ السلام با پاسے دو او دا اللہ حمدی وی دا اللہ صفتے ہوئے او بیا سوئی وی اغا ذات لد سنا و صفت ویم چھے ما دمری خلیل اللہ گرزو لیم ابراہیم خلیل اللہ خاص دوست اغا مینہ چھے پزل پدی کمی کی کم مینہ دا ما سرا اللہ اغا مینہ کرے دا او اغا کسے ما چھے النمرود اور تو گرزو لیم اللہ اور پا ما بردن و سلامن معتدل کر گرمی ختم دا اور دونا یخم ندی چی مالا دا یخنین تکلیف راکی نوزا آغا کسی مگوری خوا خلق آغا دا اللہ حمد وی آغا خپل صفت مور سر لگیا دیکھئی نوری خپل صفتو نو کل بیا حضرت جبریل علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام تا دعوت ورکو بی موسیٰ علیہ السلام بی یوسو خبریو کی یوسو پیغمبران موسیٰ علیہ السلام پاسی دا وی دا اللہ حمد دی دا اللہ سنا دا اللہ صفت ای خبر چھے مالا خدای پاک پیغمبری را کرنے دا دا اللہ حمد او دا اللہ صفت پا دی خبر دے چھے ما سر اللہ پا تور کے مخ با مخ خبری کرنے دی غنیمت دا اللہ حمد او دا اللہ سنا پا دے دا چھے رب العالمین زپا بحر قلزم پور استم او زما دشمن پاگی کے غرق کر اللہ دا احسان پا ما کرنے دی اغین پس چھے دا تقریر حضرت موسیٰ علیہ السلام اوکا دا غینا پس بیا پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقریر کرو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریر کی ویدہ دا اللہ حمد دا کم دا اللہ صفت کم پا دے خبرہ چی اللہ پا یو عظیم قدرت دا پیدا کرنی ما بغیر دا پلار نصر دا مور نا خود پیدا کرنی او زپت دی دا اللہ حمد کم چی مالا خود دا طاقت را کرنی چی ما با برگی باندے لاس راک کنو جوڑ بشو ما با لون باندستر گو لاس راک کنو ٹک بشو او چھے ما با ملی باندے لاس راک کنو خدای پاک بجم دیکھو دا صفت مالا خدای راک کنو یو یو پیغمبر لگیا دے بعضی پیغمبران ٹول نا بیانون اکل اخیرہ کی جبریل علیہ السلام سٹیج سیکرٹری دے رسول اللہ مبارک تا دعوت ترک دیب ہم یو سو خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی دے ٹولو پیغمبران جو سوئی دا حق دی دا ٹک دے ٹولو پیغمبران ہاں داود علیہ السلام پا کی تقریرو کا خواہ داود علیہ السلام سوئی اگوی دا اللہ حمد پا دے دا کم چی مالا خود پیغمبری مرا کرنی دا او کتاب مرا کرنی دا او ری خشتا آوازی مرا کرنی دا ناغ آوازی خشتا او چی ما با تلاوت کاؤ دا زبور نو مارغان بمرا سر لگیو او مالا خود دا طاقت را کرنی او نرا دا غراتا نرموا اس پنا پا دے لاس پا میں علول رالول ما با دے زغری جوڑو لے او سلیمان علیہ السلام ہم تقریر کرے دے سلیمان علیہ السلام سوئی دا اللہ حمد دا کم صفتون دا اللہ پا دے چی مالا خدا دے رغٹ و بدشیر کرے پیریانو بدا مالا دے کار کرو
من به پیریانو نه به مې ډیوټي اغېستله کار به مې کو په دریابونو کې به غوپې والې ماله به ملغلرې او د دریاب د ویښ نه سیزونه راایستل او زما بلا خلق تخ به مې پاوان وتېد مال الله دا طاقت راکړې نو چې اخره کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نمبر راغی نو رسول الله مبارک څه فرمایي وی زه د الله ډېر حمد ادا کوم د الله ډېر صفت کوم په دې خبره کې دې د ټولو پیغمبرانو اخیری پیغمبر پیدا کړی ډېر اخیری پیغمبر دی چې سویټ بالکل ټیک وې د ټول انبیا د دې حقدار دي زه د ټولو نه اخیری پیغمبر زما امت د ټولو نه اخیری امت ما نه پس بل پیغمبر ناراضي زما امت نه پس بل امت ناراضي او زه د خدای حمد په دې ادا کومه په دې خبره چه زما امت به در طول امتونو نپا زیاد تعداد که جنت زما در امت نزیاد تعداد که ببل سب جنت تا ندی زما امت به در طول امتونو نپا زیاد تعداد که جنت تا دی او زده خدای حمد او صفت پا دی ادا کن پا دی خبره چه طول امتونو با قیامت پر زما خپو که پراتی انا سید ولد آدم من غیر فخر د ټول آدم د اولاد سردار ما وی دا د قبر نه نه ما قبر نه کوم آدم الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامت وی ټول پیغمبران آدم علی السلام نه ونی سی عیسی علی السلام پوری قیامت پر از دما د جنډې لاندې به ولر وی دا قبر او فخر نه کوم وی شفاعت کبرا به زکم ترسو جی رسول اللہ مبارک سفارش نہیں کرے یو امت یو کس سر بھائی صاحب نے شروع کی گی اور دا ٹولو نا اخیری پیغمبر ان دنیا ترا غلی مو دا ٹولو نا اول بجانت تداخل گم اور امت میں آخر الامم دے پا ٹولو امتونو کے اخیری امت تے خدا ٹولو امتونو نا مخ کے جنت تا بدے دا خبر سنگ اوشو لے بار روت دا بیت المقدس نا نو درے جامو تا پیشو پا یو جام کے شراب دی پا بلکے شاد تی پا بلکے پی دی درے جامو تا پیشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیو جام واغشتا او ویس کو جبریل علیہ السلام مرتا اوے وی حدیت الفطرہ باس زبردست کارو شو چے پی دی واغشتا کدا شراب دے غشتے وی غوط امتو کا امت بدی گمراہ شوی دا خدای فضل او فتح مانی چی دا دیو کرد او چی پلارت لم نو یو بوده خدا و ما تیوازو کرده ایر بوده و ما تیوازو که جیبیس هم دیتا مگورا ما و تارو اون کتل اسی ما تاو کتل پیتیر شم بیا یو بوده سلی میولید اغا ما تاواز که وزان تی بللم بی مگورا ورتا بی نیخ لارم بیا یو دری کسانو ما تیواز را که بی سلام پی واچو او دری که ورتا سلام می واچو مرحبا هر کلی ویلی شو جبریل علیہ السلام نے میں تپوسو کہ دا سوکو وی دا خد دنیا و تا تا دنیا خدای دا خد پشکلو خونا اور اس کا دا دنیا و سنگ ممتا دولے اخکاری شکلی دا غد بڑے خدای او دا دی بڑے جی سمر عمر تیر دے و سونے پا تیری دا دنیا دمر تیر دے و دونے گوری پا تیری او دا بڑا چی دی ولی دا شیطانو او دا درے کا سان چی تا تیوازو کدا سوکو دا یو ابراہیم علیہ السلام یو حضرت موسیٰ علیہ السلام یو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا و تخدے دل تا مخودل ارواح دی پلا رضی وی موسیٰ علیہ السلام میں اولی دا پا قبر کی میں اولی دیو سوالی منزے کولی پا تور تیر شوی دی پا شام تیر شوی موسیٰ علیہ السلام قبر بیت المقدس سر خواہ کے دی امی اولید پا قبر کی منزے کولی باہر کے چھ سر لی دلی دی اب با آئندہ جمعہ کے در تویل ننی دا سفر دا تویل اس دمارونو مفتی شفی سے رحمت اللہ علیہ پا معرف القرآن تا دی آیت لانے یو واقعی لکلی وی کم وقت کے چھ نبی علیہ السلام مبارک حرق البادشاہ تا دحی کلبی رضی اللہ عنہ اولے گا حرق البادشاہ تا او دی ایمان دعوتی ورکو خیر خوری رو دق صدا دی رو دق صدا خو ابو سفیان رضی اللہ عنہ دق وقتی لا مسلمان نو کافر ہو حرقل دا غن دا پیغمبر علیہ السلام و تاریخ معلومات اگشتا ہے
نو دی ابو سفیان وتا اوی چی سیب دا دروغجن پیغمبر دی. رسول اللہ مبارک وتا وی ا هرقل وتا وی سنگا وی گوره وی دمون تویلی دی چی زد شپی پلک سات کی بیت المقدس تا تلی مو بیا واپس را گلی. دا خبری کئی دا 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 روغ خبری دی. نو اغا هرقل تپوسو کده اغا صحابونا وی دا ٹک وی وی او بالکل زمون پی ایمان دی. ویلی کہ بیت المقدس تا پلک سات کی تلیم واپس را گلی. نو یو بودا سڑی دا هرقل دا کرسی شاکا والا یو بودا آغا هرقل تاوی بادشاہ سلامت تی تپوسو کا کہ دا دیوی کی بیت المقدس تا تلی دی دا شپیو بیار آغلی دی دا کم رو دا و کم میاشی دی. وی تاس مطلب وی در تخبر مطلب ایم خود تپوستی ہوگا الکا دا کم میاشی دی او کم رو دا عرب و حافظی مضبوطی وی وی سیب دا پیان که میاش پیان که کال او پیان که رو اب اڑاوی ٹک وی دیر آغلی دی او دا بیت المقدس کے لگی آئی دا خبری کی گی رقل بیت المقدس تا تلی دی بیت المقدس وی تا تا سپتا لگی چی ٹک دی وی سیب دا غیر دو که دا بیت المقدس دا خادم ہو دا دوی چی کم تاریخ یاد ہے ما بدا خدمت کو چی دروازی ما کولا اولی و ما ببندولی دا چی دی کم اش پا یادی پا دیش پا چی خلق و منزو کو دا جماعت نوطل نو مین دروازہ نبندی دا دا زور ورکوم او نبندی گی ما خدا دا خود جماعت تی پا که سامان دی سو غل یو نسی تا ترکان پسی لارا ترکان میرا وست چی ترکان میرا وست چی اگو قتل اگوی دا دا شپی کار ندی دا دا پلا برا چی کما پلا دا نو دا لخکت شوی دا او دا دروازه نیولی استاد تو خیال اوس قبضی دی کنا او په خوا د دروازو چولو نه بو چول مخ برا به او تخته پرتاوه نو چول به هغه کې ورغلی لاندې به بل تخته بل چول به هغه کې ورغلی نو کله به چې دیوال کې ناست نو هغه برا پله چې وا بخکت شوا دروازه به اونې او بیا به دروازه نه کولای نو هغه ترکان دروازه دا طرف یې نیولې دا اوس نه کېږي دا به سار نه بیا مونږه د لاټی کو نه ورکو دا پله به چته دروازه وی چه سار را لما او دروازی لما گوت یا اولی دروازه پخ پلا بنده شوا چه لقوم اس کلاوی گی پلا مو چه تطال که دست مسئله دا بگاه خدا نبندی دا اس خب آسان بنده شوا دست مسئله دا. وی شک میرا غی وی چه جماعت نبار وطم نو یو تیگه دا بیت المقدس دا جماعت نبار پرتا دا پا اغا تیگه وچه پیغمبران براتل نو ساروی بیغی پوری تلو اگه که اصولا و چه میو قتل اگه اصولا کولا و شوی و اگه دا خورو بنده اصولا کولا و او چه میو قتل نو دا اگه تیگی دا پاسه چه کما خورا و نو پا اگه دا پلی نخ پرتا و او چه تیگی سارا می خواه کیو قتل نو دا اس دا خپو پشان دا خپو خاپو نا پرتا دی لکا دا سوک دا خدای نیک بنده را تا نو دا دروازه ما نه کولو پاتشوار سوک که دی اوس چه دوی وی چه دا اغش پده چه رسول الله مبارک راغلی دی او دل تیمونس کرده دی سیب دا ما پا خپل استر گولی دی دا سفر دا بیت المقدس پوری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا براق موشو او پورشو او قرآن شریف کے اللہ فرمائی سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا سبحان دا تتعجب دا پار رازی دا دیر دا عجیبہ کار شوی دیکھا نا سبحان اغا ذات دا ہر عیب نا پاک دے دا دا چکم یو انسانی او ناشنا شوی نی ضروری سبحان اللہ اور رسول اللہ مبارک وی وای سبحان اللہ نو سبحان اللذی اغا ذات دا ہر عیب نا پاک دے دیر لوی ذات دے یو عیب غط نشی رسے دیر اسرا دا شپی سفر کردے دی لیلن پوٹے ساتھ کے لیر پوٹے ساتھ دا مسجد حرام دا مکین وانا الى المسجد الاقصى غلری جماعت پوری غلری جماعت پوری او عبده دا مونگا تعلیمان روی وی دیر معلومی گی چی پیغمبر علیہ السلام دا دا خوب تلل نو دا دا ویخی تلل نی عبد لفظ را غی عبد آگی تاوی که دا روح و دا بدن مجموعی تا عبد وی لیر لری بو تلل او دا خوب آگا تعجبی خبر دا خوب که خوڑیر خلق سو کوئی ما بیگا پا حرم تا خوب که لارم و سو کوئی جنت تا خوب میو کیو لیت خوب کیو سو کوئی کابل میں خوب کیوں رہے سو کوئی امریکہ میں رہے خوب بانے سو سوال نہ کہی دا ویخی پا خبر خلق کو سوالو نہ کہی او تعجب پا غیب باندے رہے دی الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ جدا غیر نہ گیر چا پیرا ما دیر لوی برکتو نہ خوارے کری سلمی بوتا لنوریہو من آیاتنا خپل نخی میں وطا خولے امون وطا خپل نخی و خائن
د خپل قدرت نشانات ورته وخایو او دعوت اخکار کو چې ګور زما دا قدرت تی وی نبی امت ته خایا انه هو السميع البصير الله وزوري دن کې ما یسوک پا کوټه پا ګټ کې چغه وی نو دا دینه و چې د ناورم ګل زاورم پلاستر کې کمتاوي الله نو زه حاضر یم زه اورم او البصير ګور زه هر ځای بینایم معنی یو شی پټ نه لري هر شی ما ته ښکاره دا سفر د بیت الله نه ونیسه بیت المقدسه پورې په براق په ذریعه وشو او دویم سفر دینه پس اسمانونو ته شروع کیږي هغه سفر په پوړی باندې شوی دی هغې لی د جنت نه زینه پوړی راوړلې ده او هغه د پوړی په ذریعه شوی دی نو ختم شو انشاءالله آینده جمعه کې د دې بل واقع بیان به درته وکړم انشاءالله که ژوند و خو زما وروڼو هسې تاسو ذهن کې دا یو خبره دی پرتی چې رسول الله مبارک څومره تکالیف تیر کړی دی خو د هغې تکالیفو په دنیا کې رب العالمین هغه له دا انعامات ورکړی دی چې ته دونه خفه شوې نو زه به دې خوشحاله وم دنیا کې تا سره یو کافر ملاقات ته غاړه نږدې د طائف په سفر کې نفرت د نه کوي زه د سره ملاقات کوم دی نه کوي زه به در سره ملاقات کوم او تا او دی ورته وخوله چې دا بیت المقدس به ستا لاندې راځي کم ځای ته مې بوتلې دا به یو وخت ستا امت به دلته رارسېږي او مغسې هغه ځای ته ورسېده او د ټولو پیغمبرانو ځینه ښودل نو دا موږ لپاره یو عبرت دی ګورې زما وروڼو دین کے جو سمر محنت سڑی تیر کی خواریوں کی مشقت تیر کی داغے سے لئے اللہ پا دنیا کی مور کئی اور داغے سے لئے اللہ پا آخرت کی مور کئی اور دا منتا خیر رب العالمین دا, زمان دا پیغمبر علیہ السلام برکت زمان برکت دے زمان پیغمبر دے داغے شان داغے اوچتوالی زمان دا پارا دا برکت ذریعہ دا زمان دا پارا دعا گانی کلی من دا پارا بسا پارا شنہ کئی رمارو یو دا شریعت مطابق زندگی با تیرہو انشاءاللہ العزیز سنت مطابق یہ سو کم دا نبی علیہ السلام سره مینا ساتل غواړي مینا د خلی سره تعلق یوازې نه لري دا غت په سنت او عمل کاوه او چې کم سیز باندې خپه کیږي هغه نه ځان ساتل او ځان الله ته نږدې کول یوازې د دنیا نه دنیا خو به خدای رحم کی او زیبا مورا زیبا متا د دنیا ژوند دی ډوړې خدای پاک کافر نه ورکی موږ له خدای نه راکی روزی خو خدای خنزیر لم ورکی او روزی خدای سپیلا ور کئی منگلا با خدای نرا کئی دا غطا میں مکہ وے اللہ پلاس کی دیر سو قسم دے من حیث لا یحتسب ومن یتوکل اللہ فہو حسبو کہ خدای باندی دے برو سوکا اللہ دے لکافی دے نو دا سو کیوں نا مکہ وے درو دے الاخیرت دے جون اس پتہ نے لگی لگا خیرت توجہ پکار دا لشپی او دورکا تمنس پکار دے او خپل نے کی پکار دا کوشش کے ویچے مسلمان تا دا جبی دا لاسنا ضرر و نرسی گی دا غسیزون لري چې په دې الله خوشاله کی دعا وکړه رب العالمین موږ له خیر او برکت او عافیت راکړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقشه زموږ نقشه نصیب کړي دا غي په قدم زموږ قدم نصیب کړي دا غي سنت زموږ سنت او ګرځي او طریقه او ګرځي او امین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جردی لاندې د قیامت پر ادرو لیکي کم دین لاغه مهنت کړی دی الله هغه دین زمون په ژوند او په مرګ کې لتی وګرځول کی جمعه مبارک ورځ د الله زمون دعاګانې قبول کی الله زمون دعاګانې قبول کی بیماران د پاره دوه کې الله سمره بیماران دی په دې جمعات مجلس کې اواز سو او ری په کورونو کې هسپتالونو کې الله شفا ورکه الله روح صحتونه ورکه بیا اولاد ول الله اولاد ورکه ته چا اولاد نی الله نارینه اولاد ورکه الله نارینه اولاد ورکه الله ته ناشنا کارونه کې خدای ناشنا کارونه ته کې چا بچی نی ناری نه ولا ډیر دوستان داسې دي نه هم سو باندې مرګري را لل بچی نشتا دوه کې چې خدای پاک بچی ورکی الله ناری نه اولاد ور نصیب کی چا ته سب پریشانی ده الله پریشانی په خوشاله باندې بدل کړي چا ته ټینشن او ټینشن په خوشاله باندې بدل کړي او چې څومره مردگان دي الله دی بخیو سم مونږه دا حافظ صاحب دا ملال شاه حافظ صاحب دي دا مبارک جنازه او قدوا او کې چې خدای پاک مغفرت نصیب کی نور څومره مردگان دي الله دې ټول وبخي دلته بل سکول کورونو کې څو په پاس شوی الله دې هغه مغفرت نصیب کی څومره بیماران دي په اسپیټالونو کې الله شفا نصیب کی څومره خوشاله بدل کی او زمونږ دی جمعه مانځله د ډېر لری لری دینه مرګری راضی الله ټول له پیو یو قدم اجر ورکي او ته خوشاله نصیب کی دانه زمونږه هغه بټخیل ناجی صاحب دی راغلی دی تشریف راوړل دی داسې دا مردان نا یو ځای بل ځای نه زمونږه حاجی کلام الدین حاجی صاحب دی آری صاحب دی دا پی خبر نه راغلی دی او د دې جنسیم دا حسین حج عمره ډیر ښه خدمت کوي دا جان دومره والا
تیتم دو که چه خدای پاک والا اتفاق و اتحاد در طول رونو روی رونو بچو نصیب و گردولی کی در چا کورونو که مشکلات تی اللہ مشکلات پا خوشحالو باتی بدل کی چا تا پریشانه دی اللہ منگ چا تا منگ سکولی شو اللہ ستانا بغیر یو ماشی با ستا وادرم ستا دا توفیق نا بغیر نخوزی منگ بسوکو اللہ خدای زمان دعاگانی تا قبولی کی رنزورانو لروخ صحتو نور کی دیر مسافر زمان دا دعاگانی بیانو ناوری اللہ دا سفر دا مشکلاتو نو ساتی او خدایا تم دا حاسدینو دا حسد نو ساتی اللہ دا بغزیانو دا بغزلو نمو ساتی خدای دا کینگرو دا کینی نمو ساتی اللہ دا بدنظرو دا بدنظرو نمو ساتی یہ سوک تجارت کی کاروبار کی اللہ تا پاکی برکتو نمو آچے او بعد دوستانو تیلیفونو نکری دعاگانی گوختی دی اللہ دا غیب دعاگانو تا خبرداری پروردگار دعاگانی ونا قبولی کی سوک علماء سرا مدرسو سرا نیکانو سرا مینہ کی تیو سرا دنیا و آخر کے مرگرے کی او دا ہر قسم آفات و ولیاتو دا دنیا آخرنا قبر عذابون آخرت عذابونو نم پامن و امان کے وساتے و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین جی دا زمون واقعی محمد ولی استاد وفات شوی دی او زمون د دې محلی گاونډي خوخټ کې اوسېدل محمد ولی جی صاحب ښه انسانو ډیر ښه انسانو الله دې مغفرت نصیب کی وارثان لري خدای صبر ورکی او قطب من خیلو کندی کی وسیع الرحمن مور وفات شوی الله پاک دې مغفرت نصیب کی شیخ ورونو کې نوشاد کاکا علم الله پاک مغفرت نصیب کی ټول دې خدای وبخي او بادي بیماران دې الله دې ټول له شفا ورکی دا بادي ملګرو بچی نشته ټول ته مونږ دعاګانې وکړلې او زنانه مقبره تتلیشی کنا او تلیشی خود اخپل و مل و قبرون لا ام پا پردک تلیشی بعد علماء خو پا که من اکی خو نا تلیشی پا پردک تلیشی دخپل و مل و قبرون لپردول دی نزی او سالت دی فریادون او دی جاهلیت خبر کول او جلاغان کول دادی نکی دی سنت و مطابق نبی سلام فرمائی تو مقبره تتلیشی سو دا پارا دی دا پارا چی دی ملو نا او دی اقدرین عبرت والی او دا تا خیرت در یاد کی مالتا فریادونا کول چغی و هل جلاغانی بی پردگی دا بیا گناه دارم.